السلام علیکم ګرانو کتونکو ګرانو مینوالو زه شیراز احمد شیرازی د پروګرام نندیار مازیګری سره یو وار بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم. کتونکو تاسو فرمایش کړی او تاسو ډیر غوښتنه کړې وه چې یو پروګرام خوږ میلما درون شاعر عرفان مړو صاحب سره یو بیا وکړي. نن موږ بیا راغلي یو د هغو خواته او د هغو نه به خوندور خوندور کلمونه اورو. عرفان صاحب څه ویل غواړئ خپل مینوالو ته چې هغه موږ مجبور کړو موږ تاسو خواته بیا رالو د خپل مینوالو ته څه ویل غواړئ؟ زه خو ډیره مننه کوم د ټولو مینوالو څومره چې ما سره محبت لري چاهے هغه د میسنجر په لار دی د فیسبوک په لار دی یا د واتساپ په لار دی څومره چې مینوال دي زه د هغو ټولو مننه کوم. که چې داسې نوې غزل لیکلې وي نوې نظم لیکلې وي مینوال ته ډالۍ کړو یو به ویم ضرور به ویم د آشنا یادونه لیکم په قلم د آشنا یادونه لیکم په قلم چې سوره کړو غل زړه خپل سنه د آشنا یادونه لیکم په قلم چې سوره کړو غل زړه خپل سنم او پټ ته کړو له گزار ظالم یاره پټ پټ ته کړو له گزار ظالم یاره اے ظالم بیا دې ونه کړو مرهم او تا په غشو د چشمانو چان ماری کړم تا په غشو د چشمانو چان ماری کړم نه رغېږم نه جوړېږم په قسم او لاعلاج عرفان مغلوب بس دغه دعا غواړم لاعلاج عرفان مغلوب بس دغه دعا غواړم رب می جوړ کړي ستا د اوښکو په زمزم رب می جوړ کړي ستا د اوښکو په زمزم. یقینا عرفان صاحب تاسو الله تعالی ډېر صلاحیتونه راکړي ډېر ستاسو شاعري ډېره خوږه ده. تاسو زه غواړم چې تاسو په مشاعرو کې هم شرکت وکړئ چې زموږ نور څومره ادیبان دي څومره شاعران دي هغو ته هم ستاسو شاعري پته ولګي او زموږ د پروګرام مقصد هم دغه و چې موږ چې کوم د پښتو ادب شاعران دي بډګرام کې پټ لاړونه دي هغه موږ برسېر کړو هغه موږ څرګند کړو هم دغه وجه دا ستاسو شاعري په دې پروګرام کې زموږ کتونکو زموږ مینهوالو واورېدله او هغو ډېر فرمایش وکړو چې تاسو غزل بیا لاړشئ نو ستاسو خواته راغلي وو نو تاسو خو په یو غزل باندې یمنه ځان نشئ خلاصولی که څه بل غزل وي نظم وي زموږ مینهوالو ته زموږ کتونکو ته خپل مینهوالو ته هغه ډالۍ کوي نو یقینا چې هغو به ته نوم ډېر خوندونه والي ډېر خوشحاله به شي. ډېره مننه کوم د مینهوالو چې تاسو یې مجبور کړلې او بیا یې زما غوندې غریب غوندې کس خواته یې راوستئ. ډېره مننه کوم ستا د مینې په جهان کې زه سوځېږم ستا د مینې په جهان کې زه سوځېږم چې د نوي نوم لکه شمه ولیکېږم ستا د مینې په جهان کې زه سوځېږم چې د نوي نوم لکه شمه ولیکېږم او زړه دې زخمی کړو مرهم دې ونه کړو سنما زړه دې زخمی کړو مرهم دې ونه کړو سنما جدای کې دې آشنا زه ډېر جړېږم زه پوهېږم ستا به هم څه مجبوري وي زه پوهېږم ستا به هم څه مجبوري وي اے دلبر ستا د حال زه خبرېږم زه پوهېږم ستا به هم څه مجبوري وي اے دلبر ستا د حال زه خبرېږم ته مدام مخالفت د عرفان مغلوب کړې مدام مخالفت د عرفان مغلوب کړې ستا د مینې په مطلب زه نه پوهېږم. ها ډېر ښه ډېر زبردست عرفان صاحب ډېر خوندور کلام تاسو زمونږ امینوالو ته خپل امینوالو ته زمونږ کتونکو ته د نندیار مازیګری کتونکو ته وړاندې کو. عرفان صاحب چونګه ټایم تاسو ډېر شو تاسو نو بجایر غواړو خو په اخر کې یو کلام بل زمون مسافر تا چونګه من هر پروگرام کې خپل مسافر چې کوم دیغه من یادو هر پروگرام کې منګه هر شاین د منګه دغه وختونه کو چې هغه په اخر کې زمون چې کوم مسافرونو دي هغه ته کلام وړاندې کې تاسو په اخر کې خپل یو کلام مسافر تا او وړاندې کې نو غوږم ډېر خوشاله شي. زه مجنون شوم آشنا ستا په محبت کې زه مجنون شوم آشنا ستا په محبت کې دا دروغ نه دی رښتیا دی حقیقت کې زه مجنون شوم آشنا ستا په محبت کې دا دروغ نه دی رښتیا دی حقیقت کې او ته زما په حال کله خبرېږې دلبره ته په حال کله خبرېږې دلبره ته زما په حال کله خبرېږې اے دلبره زه مخلص يم ستا د مینې په الفت کې او په وصال دی خپل یار موړ کا دلبره په وصال دی خپل یار موړ کا دلبره اخر سدی آشنا دغه جهالت کې او عرفان مغلوب چې ستا دومره طلبګار وو عرفان مغلوب چې ستا دومره طلبګار وو ولې دا مینه بیا بدل شو نفرت کې. ډېر ښه ډېر زبردست کتونکو ستاسو فرمایش وو چې عرفان مغلوب سره یو پروګرام بلو کوي نن موږ راغلي یو هغه سره موږ بل پروګرام وکړو د هغه خوندور خوندور کلمه تاسو سره موږ شیر کړل تاسو سره موږ وړاندې کړل امید لرم چې ستاسو پروګرام به تاسو خوښ شوی تر بل پروګرام پورې خپل قربا خپل رول شیراز احمد شیرازی ته جزات ورکړي. په لوی الله مسپارم د لوی الله په امان.